وی سینه وی یو تختینم پا دریاب دا پاسا ولار دلتے مو دا دریاب دا پاس یو تخ را تخکاری گی. پیغمبر علیہ السلام او فرمایا شیطانانو تخت جل تخکاری گی. وی سا اخبار مخبار سا واقعات سا خبر مبر دا لازی که نرازی وی او دو خبر رشتیا و یو دروغا کلا دو دروغا و یو رشتیا وی معاملہ در باندے گڑا وڑا دا. بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی ما وطا پا دیڑا کی سورت دخان پٹ کر سورت دخان دا میرے اڑکی ورطا پٹ کر دتا میغا گونا که خود اڑکی میں سورت دخان راوستا او تا پوستے کم وی ما وطا وی خواہ دا تا پوست دا نکوم چی ما پا دیڑا کی سب پٹ کری دی وی ما تے جنور خو نپیگم ہوا دخ خو سو دخ دی پٹ کری دی نو سو دخ دی پا دیڑا کی پٹ کری دی. نبی علیہ السلام ورطا چخشا اخسا فلن تعدو امرک کہ تعالی خدای کم شی مقدر کری دا غیر تجاوز نشے کولے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطوی دا خدای رسولہ حکم کا وداوم اغا خبیث معلومی گی جدا سر تے غردم اقوا مردارے کم. نبی علیہ السلام ورطو فرمائل اے عمرہ کدا اغا دجال نی نو وجلو کیسا پیدا دا ولی وجنے یو یہودی ما شم دے او که دجال وی نو تل دا پا ملکولو قادر نی دا دا ملکولو دا پارا اللہ عیسیٰ علیہ السلام مقرر کرے دے. خبر اخلاص شوا. یو بل صحابی دی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ او اذا حج روانو دا دجال را سر دا ابن سیاد را سر روان دے نیم را سر مرگره دے وی چه ما سر مرگره دے وی پلارا باندے روان یو خبر تلکو وی قافلین منزان لشو زو دے وی دا سیر را باندے را دے ذکر دا متعلق خدا خبر مشہورو چه دا دجال دے دینا با دجال جوڑے گی. وی بار سوید یر را باندے را لا وی یر را باندے را لا وی ما تاوی چه میں یرے گا او نه یریږي ګوري وی ما ته وی چې یاره یو تپوس د نکوم خلق استا متعلق دا خبره کوي چې ته نه دجال جوړیږي دا حقیقت ته کنه دی. وی ما ته وی دا سکار دی چې دجال متعلق پیغمبر علیہ السلام فرمایي او ګوره نبی علیہ السلام ورته وی اتشهد انی رسول الله وی ته ګوي کې چې د خدای رسول یم او تسوي وی دا ګوي کوم چې تصیب د عربو پیغمبر ګوره او بیا وتوی دا دالک نبی علیہ السلام تا وی ته گوی کې چې زه خدای رسول نبی علیہ السلام تا وی ته گوی کې چې زه خدای رسول نو پیغمبر علیہ السلام ورته غوونه کو خور روان شو دي امنت بالله ورسوله هو. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی وی میں چستا متعلق خلق دا خبرې کوي چې ته دجال وی ما ته وی ګوره چې نبی علیہ السلام فرمایي چې دجال به کافری دا څه ده کنه ای میں چاو وی دغه مسلمانې دا پیغمبر علیہ السلام خود دجال متعلق فرمائی چې مکه مکرمه او مدینه منوره ته نه داخليږي دا څه ده ایمه چاو وی دا خود مدینه منوره نه رواني مو دغه مکه مکرمه ته زما دوشوي او دریم دا چې نبی علیہ السلام فرمایي چې دجال اولاد بنه پیدا کیږي او دما خو بلا بچی د مدینه منوره کې پریخري لسنګ دجال ما ای هاوی ما په یقین راغی چې واقعي ته خود دجال نه تا نه خود دجال نه جوړیږي ذکر آئی مکی مکرمی تروانی و مدینی منوره دی پریخو دا آغی نروتی و نبی هم موجود دجال خوب دیتا نزی بچی دیم شوی دی و دجال بچی با نکی او دجال با کافر و تخود مسلمان دعوه که بیا ما تاوی ہے زمان دی قسم پا خدایوی چه دجال ما تا معلوم دی او کلا چه دا فتنی زمانه کی رو دینو بچی بین پیدا کیگی. ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی ابن سیاد را سر دا مدینی منوری پا کسو کرا یوزے شو برو دی نخونه پتہ لگی وی چلا سر یوزے شو نوی ما و تنیغ نیغو قتل میں چی یلکا تا مطالب خلق دجال ہوئی خلق خلق دادا خبری کئی چی تا دجالی وی ما تاوی گورا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال با کافری دا سی دا کنا ای میں چاو وی دخو مسلمانی دا پیغمبر علیہ السلام خود دجال متعلق فرمائی چی مکی مکرمی و مدینی منوری تبا نداخلی گی دا سی دا ای میں چاو وی دخو دا مدینی منوری نرا روانی مدغا دی مکی مکرمی تزما دوشوی او دریم دا چې نبی علیہ السلام فرمایي چې دجال اولاد بنه پیدا کیږي او دما خو بلا بچی دی مدینه منوره کې مې پریخري لسنګ دجال ما ای هاوی ما په یقین راغی چې واقعي ته خو دجال نه تا نه خو دجال نه جوړیږي ذکر آئی مکه مکرمه ته روانه او مدینه منوره دی پریخو دا هغه نه وروته نبی هم موجود دجال خو دې نه زی بچی دې مشي وی دی او دجال بچی باندې کیږي او دجال به کافر او ته خو مسلمان دعوه کوي بیا ما ته وی زمان دی قسم پا خدای وی چه دجال ما تا معلوم دی او کله چه دا فتنی زمان